ښاغلي ببرک دقیق ته په درنښت بلنه وکړم چې راشي او خپل شعر موږ ته واوري. د لوی خدای په نامه مخکې د دې نه چې زه یو قطعه شعر تاسو ته وایم د کبیر ماما روح ته دعا کوم نه مې یو ډېر لوی ارمان سر ته ورسېده. د ستورو سره بره په اسمان کې سیالي کړه، د ستورو سره بره په اسمان کې سیالي کړه، پیغام یې تورو شپو ته پلوشې وې د سهار، د مینې محبت د فلسفې تکړه استازو نورامې پښتنو ته رنګینې وې د بهار. شاعره زړه مې پړسېدلی دی دردونه لیکم، شاعره زړه مې پړسېدلی دی دردونه لیکم، چې دا مظلوم ملت یې ګالي دا ظلمونه لیکم، چې ګنهګار یې لکه وي او بېګناه رانیسي، چې ګنهګار یې لکه وي او بېګناه رانیسي، د بې ضمیره ذمهوارو تحقیقونه لیکم. دې زمانې لره انشا زربین شاعره اوس اثر نه دی د کڅوړي لونګین شاعره. ورځه چې تللی دی کاروان ورپسې ځان رسوو، د پښتونخوا جنډه به بیا په دې جهان لکوو. لویه پښتونخوا د شر فساد او تروریزم تغه ټول به په مونږ به معنی د استعمار په کلک ایمان رنګوو، مونږ به نه غولیږو بیا په تور او سپین شاعره، اوس اثر نه دی د کڅوړي لونګین شاعره. مننه.